शहीद तरफ इमाम मालिक शाफी अहमद फरमाई शहीद जनाजा बन नशी कवले वजदारा शहीद भी नज़्म के तत्लून उड़ांदी रब्बी करीम शहीद जन्नत दाखिलाई इमाम आज़म फरमाई द शहीद जनाजा बन कवलेशी वजदारा यो जनाजा दे द पारी मरे उबखलेशी यो जनाजा दे द पारी द मरी पहुंच सो उबखलेशम इमाम से फरमाई जनाजा दे वजन मक्का शहीद उबखलेशी जनाजा दे वजन वका दर पहुंचा अल्लाह मा उबखी दार शहीद प्रोटोकॉल दे अजिसब खबर द अजर नदा sta जनाजा बन कवलेशी कता हजार सुन्नत जंदी के 1 लाख शहीदानों अजर दर तासिली की शहीद चिप मैदान जंग के खबर बिनत की करना मुनस न कई गिरे पमख नस्ता इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने फरमाई बद पहुंचा दरब ने दुआ वाला चिताऊ गुलाब जन्नत वाला तवई ए जन्नत वाला सवाली जन्नत वाला बवई रब द दुनिया द मुशक्कत न खलास शू नूर सनवाड़ू बस ऐश दे आराम दे चैन दे सुकून दे मजीदी आयाशीदा हमेशा जिंदगी दा शहीद बवई रब्बा मा तबियात जोन राका मा दुनिया तवलेगा मस्ता पला रखी मैदान जंग के शहीद का रब और तवई वली समा जन्नत की तात कमे दे देवता ना रबा कमे नस्ता सा जन्नत देर खस्ता दे ता आराम से दे मगर ता अजर आसिरी की जन्नत तामा तरा कर दे अजर मिलाओ दे रब्बी करीमा मा दुनिया तवलेगा दुनिया तलाशम सालार की बार बार शहीद कीगम सककर मात शहादत मिलाओ शो ताज कम प्रोटोकॉल मातरा करो साग प्रोटोकॉल अरमान नरम माल अजिसब खबर द अजर नदा खबर द कदर दा तप अजर पस मंडे वखा शहीद पर जन्नत किम द अजर परवाह न कई कदर बगवाली प्रोटोकॉल बगवाली अब्बा मा दुनिया तवलेगा स्टा पलार की बात शहीद शम कम प्रोटोकॉल चिता माता वक्त शहादत का करो आगा प्रोटोकॉल दोबारा कर शहीद शवे न दे खालिद बिन वलीद शहीद शवे न दे मुफ्ती साहब दावती गलत रा मकामी शहादत संग कसब दे बंदे पकोशश संग असील वलेशी आय अबू बकर कोशिश नौ करे आय खालिद बिन वलीद कोशिश नौ करे तमा जवाब दा दे अबू बकर शहीद थे अगरचे सूरत शहादत न दे मिलाओ मगर हकीकत शहादत मिलाओ दे वजदादा मुस्तफा फरमान दे मन सअल्लाहु तआला शहादतन बिसत्तिन कम सड़े की बरिश्तनी नसरा तरब न मकाम द शहादत पाड़ी अल्लाह ता मर्द शहादत मर गई अगर कब इस्तामर शो अबू बकर हर मैदान तल दे खालिद बिन वलीद मैदान तल दे असबाबी इख्तियार कर दी अब तो जंगे दल दी शहादत हकीकत शहादत सूरत न मिलाओ वजह शहादत सूरत पर कल तरफ पे इख्तियार की दी कोशिश था पे इख्तियार ओ फिर से अभी भी समझ में नहीं आया बहरहाल कम सड़े ची पखपल कोर की अल्लाह ने शहादत वाड़ी अल्लाह वर्ता वर्कई कदे वाड़ी की दिल नासने ची गप और अल्फाज जिक्र करे यू विलायत चिदा पकसब सरा सिंदे बेमो शहादत दाम असिल वले शिबंदा कले ची बंदा इरादा पुख्ताई कले ची बंदा मैदानी जंग तजी दाद बंदा पे इख्तियार की दे प्रेम मकाम दे मकाम सहाबियत मकाम द नबूवत दे या मकाम द सहाबियत दे दा बंदा पे कोशिश नशी असिल वले ये सरे ढेर कोशिश वकी स्पावरस मुनसुना कई स्पावरस तिलावत न कई स्पावरस हजुना कई बेद नबूवत मकाम नशी असिल वले बेद सहाबियत मकाम नशी असिल वले मात मकाम असिल दे पा इल्म दे पा कोशिश दे तकल दे इल्म असिलीगी पकोशश सरा मुला जोड़ी देशे पकोशश सरा अलिम जोड़ी देशे पकोशश सरा मगर सहाबी नशी जोड़ी दे पकोशश सरा सहाबी नशी जोड़ी दे अमल शरा देवजना मकामी शहादत मकामी विलायत कसब दे इंसान कोशिश कई असिल वलेशी दे तमन्नाम कवा कोशिशम कवा अल्लाह बे दर की मकाम द नबूवत दे या मकाम द सहाबियत दे दा दरब पे इख्तियार की दे तमन्नाम मकवा कोशिशम मकवा सकदा पे कोशिश न दे असिल दा पे अमल
نه دی اصل نسبان به اعتراض کول اصل کې په کمیټې د مسجد اعتراض دی وجه دا ده امام مسجد مقررول د کمیټې په اختیار کې دي دا د کمیټې کار دی په پرنسپل پروفیسر باندې اعتراض کول په پرنسپل اعتراض دی وجه دا ده پروفیسر مقرر کړي پرنسپل دی دغه شانتي په مدرس اعتراض کول په محتمم اعتراض دی مدرس مقرر کړي محتمم دی واورا په صحابه کرامو اعتراض کول اصل کې په رب اعتراض دی وجه دا ده مقام صحابیت ورکول دا د رب انتخاب دی دا په کوشش نه دی اصل صحابیت په اکثر عمل نه دی اصل صحابیت په کوشش نه دی اصل دیو جن زمان نبی فرمایي لا تسبوا اصحابي زمان صحابه مبارکه نازیبا خبره مکوي نازیبا مطلب څه دی داسې خبره مکوه چې ستاسو خوند نه کوي یو هلک وي ډاکټر شو هغه هلک وایي زما پلار نه پوهېده خلک ورته وایي بچیا دې خبرې درڅه خوند ونه کړه نازیبا خبرې مکوه اگر چې ته ډاکټر شوی لیکن د پلار په باره کې داسې جملې مه وایه دغه شان زما نبي فرمایي لا تسبوا اصحابي زما د صحابو په باره کې نازیبا خبره مه کوه یو لفظ شتم دی یو لفظ سبون دی شتم معنی ده کنزل بلا وجه کافر تم جایز نه دي کنزل بلا وجه دشمن تم جایز نه دي کنزل دشمن ته جایز نه دي کافر ته جایز نه دي یو ادنا مسلمان دا تصور هم نشي کولی چې صحابي ته کنزل وکړي ها مګر طارق پټان یا بل بې وقوفه چې ځان ته د عقلمند نوم ورکوي هغه وایي زه اعتراض زید کنزل خو نه کوم زه یو اعتراض کوم زه صحابي ته کنزل خو نه کوم رد بد ورته نه وایم مفتي صاحب له پکار دي صحابه تذکره نه کوي لکه څنګه چې ستا د وطن ستا د پښتنو طارق پټان وایي مفتي صاحب له پکار دي عالم له پکار دي چې زما قوم ته دا نه وایي موږ صحابو ته نشو رسېدی وجه څه ده وایي وجه دا ده بیا به زموږ نوجوان کوشش نه کوي ما ته ورته څه وایي چې آیا موږ په کوشش صحابو ته رسو تورته سوای آیا موږ په کوشش صحابه ته رسو که ته ځان په بابین پنځه ټوکړې کې وویشلې ته صحابي ته نه رسي کزمه که د شیطان په شانتې لویش په لویش ځای سجده وکړي بیا هم مقام د صحابیت ته څوک نه رسي نو دی وایي مفتي صاحب زه اعتراض نه کومه مفتي صاحب زه کنزل نه کومه البته زمونږ اشکال دی تاسو د صحابو تذکره مه کوئ وجه سره زما پلار شپېته حجونه کړي زما پلار شپېته حجونه کړي زما پلار شپېته کاله منځونه کړي زما پلار حافظ قرآن دی صحابي شپېته حجونه نه دي کړي ما پوهې کا صحابي صحابي شپېته حجونه نه دي کړي صحابي شپېته کاله منځونه نه دي کړي صحابي حافظ قرآن نو ما یې ځان پوهې بیا راشه په همشئ خاموشه کېنه زه به دې پوهې کړم لا تسبوا اصحابي پیغمبر وایي زما د صحابو په باره کې نازیبا خبره مه کوه لس حجونه اسان دي یو کرول خرچه پرې راځي منځونه اسان دي زکاتونه اسان دي زما نبي څه وایي لا تسبوا اصحابي دا نازیبا خبرې مه کوه ستا پلار حافظ قرآن دی ته د مصطفی صحابي حافظ قرآن نه دی زما نبي وایي لو انفق احدکم مثل احد ذهبا که تاسو کې یو کس د احد د غر نومره سونه ورکړي ما بلغ مد احدهم او نصیبه زما د صحابي یو موټي خرڅ ته نه رسي ما وایي ته ما پوهې کا د احد غر څومره غټ دی په تمام عربو کې غټ غر د احد دی زما نبي فرمایي که چېرته د دې نومره تاسو سونه ورکوئ الان کې یو سړی هم نشي ورکولی د دې جملې نه راوځي لو بالفرض لکه زه یم فرض کړه که ته اسمان ته لاس ورسې زه ستا یمه ته اسمان ته لاس نشې رسولی دې وجې نه زما نبي کلمه د لو وویله لو انفقه تاسو خو داسې نشئ کولی نه په اسلامي تاریخ کې نه په تمامه دنیا کې چا کړي ها که تاسو چېرته داسې وم کوئ د احد د غر نو به سونار کې ځان په مابین ټوکړه ټوکړه کې زما د صحابي یو موټي خرڅ ته نه رسي ما یې حاجي صاحب ته عظمت میلاو دی د حج د وجې میلاو دی مونځ کوونکي ته عظمت میلاو دی د مونځ د وجې میلاو دی
सदका का उनके ताजमत मिलाओ दे द सदके दवाजी मिलाओ दे मुबल्लिग ताजमत मिलाओ दे द तबलीग दवाजी मिलाओ दे जमा सहाबा पर मंजूर मतला जमा सहाबा पर अजुन मतला जमा सहाबा पर तिलावतुन मतला जमा सहाबा तज अजमत मिलाओ दे जमा द वजूद दवाजी मिलाओ दे सवाई जमा सहाबा तज अजमत मिलाओ दे जमा द वजूद दवाजी मिलाओ दे तो जमा सहाबी पर मंजूर तले तो जमा सहाबी पर ज़कातुन तले ते पर सदक़ो तले ओ बेवकूफा लग अकल नकार वाला पल पे अकल तराकल तूब न मार का पल जहल तदइलम न मार का दादा न सारा तरीका दा पल जहल तदइलम न मार गई पल जहल तदइलम न मार का जमाना पैगंबर द सहाबा मुबारक पल बकवास बनका मंग बिया द जुबान द बंदवली चल राजी मंग जुबान बंदवल भेजलू कती न बंदे मंग बे लबान को अज़म 1000 बार मरकर जब भी जिंदगी अता होगे सहाबा से इब्तिदा होगी सहाबा को मामला की मुफ्ती साहब से सख्त अजी साहब से सख्त हम सहाबा को मामला की जनाशम बर्दाश्त कोले सहाबा मुबारकी स्ताद जमानी मुला जमा पर नबी बांधी गोत उचतई जबे बर्दाश्त को और तब वे भी आप पमा भी इल्जामात लगे तब पमा इल्जामात लगे बेटा द नबी द पार से अरसत तैयारी बहरहाल मा जिक्र दाकाव ज़द मुन्स मकाम मनम मगर कम दे रूजे मकाम मनम मगर द रूजे मकाम कम दे सदकी मकाम मनम मगर द सदकी मकाम कम दे सोहबती नबुवत मकाम खो द अर्शनम आला दे जमंग द अहले सुन्नत वल जमात इजमाई अकीदा दा फजमक बांधे अजमत मौला ज़ेदा मस्जिद दे मख्तिलाल शह बैतुल कुद्स दे मख्तिलाल शह हरमी का बदा मख्तिलाल शह बैतुल ला दे मख्तिलाल शह कुर्सी दा मख्तिलाल शह अर्श मुअल्ला दे अहले सुन्नत वल जमात अकीदा दा रसूलुल्लाह द जिस्म सा लगे दली खावरा कमा के शऊर हम नष्टा कमा खावरा च दली दो द पारस्तर गम नष्टा कमा खावरा के चावरे दो द पार वग नष्टा दगा खावरा दगा खावरे सर्रात च जमात द नबी द जिस्म से लगे दली दगा सर्रात बैतुल्लाह नम आलादी द बैतुल कुद्स नम आलादी द लौह महफूज नम आलादी अर्श नम आलादी कमा खावरा चला शऊर दाम द अर्श न आलाम सिद्दीक को शऊर वाला उमर को अकल वाला उस्मान सखाब वाला अली को अकल वाला कमा खावरा के शऊर नष्टा कले च पैगंबर द जिस्म सवला गिदा द अर्श खुदा नम आला सिद्दीक अकबर पवलो बांधी जमाना बिस्वर लिखल दा माई सब ता मसला समझ की नजर आगली पर गलती उमना दादन सारा तरीका दा कले चोर द इल्म नहीं द इल्म दावा कई द जहल सराम द इल्म दावा कवल द मुसलमान तरीका नदा बल्कि दादन सारा तरीका दा खावर के सहाबी के फर्क से दे सहाबा बखपल पैगंबर वाला रागल दी पैगंबर खावर तो बखपल तल दे सहाबा बखपल मुस्तफा तरागल दी तो आए द सहाबी वजूद सुमरा बुलंद बाला दे कले च पैगंबर वा तरागल दे रसूलुल्लाह फरमाए जमा सहाबा फ अमाल मतले जमा सहाबा फ अमाल मतला जमा सहाबी फमुन्स मतला तातक असमत मिलाओ दे दवज द मुन्स न मिलाओ दे जमा सहाबी तक असमत मिलाओ दे मकाम मिलाओ दे जमा द वजूद दवज न मिलाओ दे मुन्स नो अबू बकर सिद्दीक रोजा नो अबू बकर सिद्दीक हज नो अबू बकर ब्याम सिद्दीक सिद्दीक त सदाकत द मुन्स दवज न दे मिलाओ उमर ता फारूक आजम लक़ब द मुन्स दवज न दे मिलाओ उस्मान त ज़ुन्नूरैन लक़ब द मुन्स दवज न दे मिलाओ अली तहैदर शुजा लक़ब द मुन्स दवज न दे मिलाओ सिद्दीक त सदाकत मिलाओ दे द सोहबती मुस्तफा दवज दे उमर त फारूक आजम लक़ब मिलाओ दे दवज द सोहबती मुस्तफा न दे अली तहैदर शुजा लक़ब मिलाओ दे दवज द मोहम्मदी मुस्तफा न दे द सोहबती मुस्तफा न दे उस्मान त ज़ुन्नूरैन लक़ब मिलाओ दे दवज द मोहम्मदी मुस्तफा न दे द सोहबती मुस्तफा न दे इब्न मसऊद त फकाहत मिलाओ दे द सोहबती मुस्तफा न दे अम्मार त इस्तिकामत मिलाओ दे दवज द मोहम्मद
دی مصطفی نه دی زما صحابه په منځ مطلب دیو جن مصطفی وای زما صحابي په حج مطلب زکه حج ته عظمت ملاو دی د وجه د حج نه دی منځ کون کې ته عظمت ملاو دی د وجه د منځ نه دی صدقه کون کې ته عظمت ملاو دی د وجه د صدقه نه دی زما صحابي ته عظمت ملاو دی د منځ د وجه نه دی په منځ مطلب صدقه د وجه نه دی په صدقه مطلب د منځ د وجه نه دی په منځ مطلب زما صحابي ته چې عظمت ملاو دی زما د وجود د وجه نه ملاو وسعم تواچا صحابي رسول باندې اعتراض نشي کېده وجه دا ده څوک چې اعتراض کوي یا به د عمل په وجه کوي یا به د عقیدې د وجه کوي ته ووایه هغه څنګه ارے چې تا صحابه منل دي د عقیدې په بنیاد اعتراض نشته چې عقیدې غلط وي هغه صحابي نه دی کله چې تا صحابي ومانه د عقیدې په وجه اعتراض نشته که ته عقیده غلطه ده هغه صحابي نشي کېدی وجه دا ده که په عقیده کې خلل راشي هغه صحابي نشي کېدی عمل د وجه په صحابي اعتراض نشي کېدی وجه دا ده موږ د عمل د وجه صحابي منلی نه دي موږ د عمل د وجه صحابي منلی نه دی نو بهرحال عزیزانو ما ذکر دا کو موږ صحابه منل دي د صحبت نبوت د وجه منل دي صحابي موږ منل د صحبت نبوت د وجه منل دي او زبد یو مثال ورکوم صحابي د صحبت نبوت د وجه پلقیږي مثال والی اسمان کې ستوري دي اسمان کې سپوږمۍ هم ده ستوري پلقیږي وجه سپوږمۍ ده ستوري رڼا عالي د سپوږمۍ نه عالي سپوږمۍ او ستوري جدا کا ستوري کې پلقان نشته ستوري چې پلق وي دا د وجه د سپوږمۍ نه وي صحابي چې پلقیږي صحابي د صحبت نبوت د وجه پلقیږي که د نبوت رڼا لري کې د صحابیت رڼا ختمیږي زما نبي مثال ورکړی اصحابي کالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم زما صحابه پشان ته د ستوري دي نبي اطابي هدایت دی صحابي نجوم هدایت دی اهل سنت عقیده ده نبي معصوم دی د ګناه نه د صغیره نه د کبیره نه قبل النبوت وبعد النبوت معصوم مطلب دا دی مطلب نه دی نبي په خپله ګناه نه کوي نبي ځان د ګناه نه ساتي نه بلکې د دې مطلب دا دی نبي د الله د ګناه نه ساتي وجه دا ده نبي ته نبوت رب ورکړی نبي الله د ګناه نه ساتي که چېرته د نبي نه ګناه کېدی دا اعتراض په نبي نه دی بلکې دا په رب دی ځکه د رب انتخاب په ځمکه نبي دی د نبي نه ګناه نه کېږي د اهل سنت عقیده ده صحابي یوازې معصوم نه دی نبي یوازې معصوم دی صحابي یوازې محفوظ دی صحابي یوازې صدیق دی صحابي یوازې فاروق دی صحابي یوازې حیدر دی صحابي یوازې سخي دی صحابي یوازې فقیه دی صحابي یوازې بهادر دی صحابي یوازې لیډر دی صحابي یوازې سیف الله دی کله چې دا تمام را جمع کې صداقت د صدیق را جمع کې فاروق اعظم د عمر نه راوالي سخاوت د عثمان راوالي حیدر شجاع د علي راوالي فقاهت د ابن مسعود راوالي استقامت د عمار راوالي دا ټول چې را جمع کې د دې ټولو نه دا ټول داسې معصوم دي څنګه چې نبي یوازې معصوم دی کله چې ټول صحابه را جمع کې داسې معصوم دي څنګه چې نبي معصوم دی دې وجې نه زموږ عقیده ده د صحابو اجماع معصوم ده وجه دا ده سپوږمۍ چې کله خوره شي ټوکړه ټوکړه شي ستورو کې تقسیم شي ستوري چې کله یو ځای شي سپوږمۍ ترې جوړه شي نبوت چې تقسیم شي صحابه چې جوړ شي صحابه چې را جمع شي نبوت چې جوړ شي دې وجې ما وې نبي اطابي هدایت دی صحابي نجومي هدایت صحابي نجومي هدایت دی ارے بابا تا ته په سمجھ کې نه راسته په صحابه اعتراض بعضې بېوقوفه داسې برحال عزیزانو دې وجې نه زموږ خپل عقیده خپل مذهب خپل عمل ټکو ما په ټولو باندې تفصیلي خبره کړې وه لیکن د وخت په اختصار سره په دې الفاظو باندې خپل تقریر راټولوم خطاب واخر دعواهم ان الحمد لله رب العالمین دلی چټې کلی کې تا ته خطیب سرحد لقب چا درکړ خطیب سرحد لقب دا د سینې د ملاو شوی چې زه د خیبر پښتونخوا خطیب یم تاسو د خیبر پښتونخوا پخوانی نوم سرحد راغستی دی
د دې مراد دا ده د خطیب سرحد ما په ماشوموالي کې تقریر چې کله کاو زه به غر ته تلم موږ به هغه غر ته سرحد وایو اصل کې ما نو استادان ته پوښتنه کتا تقریر چرته یاد کړل ما ورته ویل سرحد کې وی ته خطیب سرحد اکثر کسانو د لفظ ویل باقی ما ته بدیس فرق نشته زه خطیب سرحد شوم یا نه شوم د دې نه هیڅ فرق نه لوي سمجھ تراله دین هیڅ فرق نه لويږي خطیب سرحد چاو او چاو نه دا هیڅ معمولی خبره نه موږ د ډیرو خلکو خبري ولدي موږ د ډیرو سجنګي او دې باندې نه زموږ مقام چتیږي نخ کته کیږي سمجھ ته مسله رااله دې لیکي چې تاسو اشاره په دې الفاظ باندې چاته دا چې تا د نبی ته ګناه نسبت کړل په صحابي دی غوته وچته هر سړی پیژني ته پوسټه څه ضرورت کله چې مونږ په دغه سړی باندې رات کو داغه سیاسي جماعت براله او هغه به مونږ باندې الزام د فرقواریت الانکه مونږه فرقه سره نه منو د فرقې سره زمونږ سخت دښمنی ده مونږ د وخت نه د فرقو په خلاف جنګ مونږ خلک په مذهب او په دین باندې راجمع کوو او فرقو ته نه ورته چې کله د مذهب نه وایستل لکه دغه وی چې واسي اصل فرقواریت دی او دا دین به ختم کې يهودو نه د سينو ختم شوه د يهودو نه دین د سينو ختم شوه بابا چې اغيو چرته د دین په خپل एकदम تبديل کنا بلکې ازادي ور لکه مثال په تور باندې یو کس او مونږ ویل چې یاره اختلاف مکوئ د چا خور سره برازي قرآن حدیث کې چې سز لغواړي ابورنه باس کې او ولې چې اختلاف اسیم زما سوک نه زمون چې چا سره اختلاف کو د دې بنیاد کو چې مونږ د قرآن حدیث صحیح مفهوم وسه لکه تیر ورځ کې زما سي عیسائی باس وکړ اسلام آباد نه موبایل باندې اما ته بده کې لیکو ما ته وای و اسلام په حقانیت څه دلیل دی ملزمات د نبی دومره پوری ناس ته زموږ څه دلیل دی چې زموږ خپل دین محفوظ دی دلیل په ملزمات سره ټول نه غټ ده چې زما د نبی د تکیا ناس تم صحابي نه دی رکړی او امت ته پیش کړل زما د نبی د خوراک طریقه د سنشت چې هغه زموږ امت محفوظ کړي نه ما زموږ دین پورا محفوظ اوس کته چارته خلکو ته چې اختلاف مکوئ او ارسله دراسه قرآن حدیث کې دی غوتی وای نو سبال وداد سي بدل کې يحرفون الكلمه عن مواضعه يهودو طریقه دا و چې الفاظ د زینونو بدل کو معنی بدل کړي دغه شانتي دی هم راځي چې زمونږ دار سړي خپل خو هغه لیکچر به ودرېږي اب هم لیکچر سټوپ کوي په بورډ باندې موږ دې